نیمروز څخه تازه خبر د ایران پارلمان له خبرداري وروسته ایران او طالبانو سرحد ته نظامي وسایل وړي دي. جزئیات همدلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د اوبو پر سر د طالبانو او ایران جګړه پیلېدونکې ده. ایران د نیمروز سرحد ته نظامي وسایل راوړي. یو شمېر ایراني خبریالانو د خپلو سرچینو له قوله ویلي چې طالبانو ته د ایران د پارلمان له خبرداري وروسته یاد هېواد نیمروز سرحدي سیمو ته زغروال نظامي وسایل او تازه دمي ځواکونه لیږلي دي. سرچینې وایي چې طالبان نه غواړي د ایران غوښتنه ومني، نو د همدې له امله د جګړې امکانات په زیاتېدو دي. بلخوا طالبانو هم نیمروز ته درنې وسلې وړي. په نیمروز ولایت کې سیمه ییزې سرچینې وایي طالبانو په دغه ولایت کې خپلې سرحدي پوستې په درنو وسلو سنبال کړې دي. د پنجشنبې په ورځ 8 صبح ورځپاڼې ته سرچینې تایید کړه چې طالبانو پر ټولو سرحدي پوستو او کنګ په ولسوالۍ کې توپونه ځای پر ځای کړي دي. د طالبانو په منځ کې سرچینې هم دا خبره تاییدوي او وایي چې دغه وسلې د دوی او ایران ترمنځ له وروستۍ سرحدي شخړو وروسته سرحدي پوستو ته انتقال شوي دي. څو ورځې وړاندې له هرات څخه اسلام کلا ته د طالبانو د ټانکونو د یو کاروان د حرکت ویډیوګانې خپرې شوې. دا په داسې حال کې دا چې په تیرو دوو کلونو کې د ایران د سرحدي ځواکونو او د طالبانو د جنګیالیو ترمنځ 2000 وسله واله نښته شوې ده. هم خلک وایي طالبان باید د ایران شومو موخو ته تسلیم نه شي او په هیڅ قیمت د ورته غیر قانوني اوبه خوشي نه کړي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.